بل ورځ چې تاته ما بل ورځ تاته ما کا تا ته خبره چې ما دا کړی و غلایب کې غو ویلکم ویډیو شاه، دراغ ویډیو دراغلې د خدای د غر کا کله وي کوس کې چې جبا و ثانک کله یو و چیش زلال. کې چې جبا و بونټا پورټا د تګړیږي تر ازه ما غس کومه ویډیو؟ پاته نشته تا ته لګیا و چې څنګه د سې دي شکی د سې جبا او پلان او ډنګره او ډېر ګډ وټه خبرې کولې مړ ما په خلی ناراض زه خو نه پیژنم. څوک نه پیژنې شه؟ هاو ولې نه پیژنې؟ ولتا پور نشته پشنګړې د پور نشته چا دا ورته سړي پشنګړې. هاو کن خوږي غوخي هاډو کې د پور نه نه نخته. وعلیکم سلام. ثانک یو شا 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 میچ را باندې وین کها دا میچ افغانم ناشته یور دا میچ فین کول دی نن می ځان صفا کړه زړګا په بلډ می څلور ځای ځان هم غوس کړه څنګه صفا کړه والله پہلا میں دا گیرا میرا لگا سام اکڑا زان لا پخپلا دل تا چالوی خروپے یالی چالوی خروپے میں چی تاور کولی پخپلا والی سمے. وعلیکم سلام. اے نو پخپلا میں سام اکڑا پخپلا والی سمے امام کی والی نہ سمے امام کی چوک سام کم امام کی چوک تھی بیا می د سکا اے خبر ہو رت دا چ چل کے دا مس سارام تو بونا کرام تو بونا مکو کنا بیا د من سواری گم گورا کم آرام تو نے کڑے دے بس تا پخپلا خپ ہوئی گیا سے آرام تو مک نہ مانا ما کوئی سلام تو نے دے کڑے یار ڈبل ٹیپ تیس کئی تو گائز ڈبل ٹیپ سکرین وٹا کا ویزا خاصا صحیح ڈب مشکل نہ ٹپ پنشمنٹ پچو دے خبر اور ٹول سکرین وٹ پتو ذرا پنشمنٹ دے کنا الا کنا مخزڑ خستہ کارم رشتے ہیں یا ما خزان تزڑا ہوشو من صحیح نیم خیستا خکاری کنم زو گپ خونه لگو مرد توله شد کنه دا خدای نگ بخت چلا نرازی زو خود در توله یم تا خواد خواکی والا که خواد خود سکوما قسم ده بس پختون وی آریان بلی نرازی صافی تینکیو پختونا طول دنیا را ندا چلو کو بای بای پزای پر خودلم زو سکی تا نه پاتې شه می څوک را سنشت یو خزر ال چې ته وګورئ خسې خزر درې کسان درې ګلان کلچ سلیپ نه کلچ پلیټ نه والا خزر ال وګور مسور سو ادا کوم صافی ټینک یو دو کسان نو بیا دنیا پر خودم دړګا دا خو یو اریانو مړ دس خلکو ټول خلکو پر خود درې کسان ګلو نو له ها یار تو ګلان نو دومره کسان ناشتي قسم دې تاسو ماړه ګلان پری دا ساڑی از ته تڅو مې له کبرې ګل نه ولې راځه کنافت ټینک یو زړه مې مات شو زما د ټوله مرګرتیا نه زړه مات شو یا له قسم دې باندې ان خوستا رور وکنه رور دو کار اکړه کنه نن سبا خو دې رور غي کنه رور چې دې ونه غي نو بل سړی خو تانه شي غوولای خو غي دې رور کنه خا آریان څه کې مړ دنیا لاړ یو آریان خو پکې نو سړی چې یو آریان لاړ دنیا لاړ وسه چلی در سره وکړه دا چاله مو نه کو بس ارت لاړ ختم شو بس کوټرا بیتانه کوي بس یې مو سره کوم زم زپس یار چې اوس ته خپای اوس ما نه ته خپا شو نو بس زپس ما خو چاته څه نه دی ویلی ما نه خو چې څوک خپه شي زه یم زه پس یار تا به بس نوره ما سه نه تیریږي نو به دې را صدقه کیږي چاته خو دا نه شم ویله چې له ما سه کښېنه او زما تا نه بغیر ژوند نه تیریږي ځکه چې زه سیده سړی یم سیده خلکو سه ملګرتیا کوم سیده خبره یار تا شیشه ټکوي که نه ټکوي شیشه ټک نه ټکوي کوڅه زما د لایم نه
خو نن سبا زړګو چې چاله مینه ورکوي که نه سوټی ورله لاس کې ورکوي، سوټی پېژنئ؟ دا موګی نه ده، دا ورله لاس کې ورکوي. ته ویستی وی دا ځان کې ووا دا زما مینه ده، سبا خبره سي. اوکې ده، زندګۍ کې کلم دا شی مه کوئ، کلم دا دغه مه کوئ. ما سه چې چا ښه کړي صرف خطاب افغان را سه کړي، آیفون یې رالېږلې، پرومیکس یې رالېږلې، داسې داسې شیونه، داسې تحفې را کړي دي. قسم در ته خورم چې د لکونو څه خبرې کوي، داسې داسې تحفې د هغه ما سه پرتې. نور ما سه په دنیا کې چا هم ښه نه دي کړي دلته، ښه په د ټیک ټاک آی ډی کې. یا تاسو ډبل ټیپ نه کوئ، تاسو اوس خالي ناستې شیشه نه لګوئ، تاسو ګوتې خو نه ستړې کېږي که نه ډبل ټیپ سره؟ هسې بې سه ناستې خبرې اورئ، نو خو ډبل ټیپ هم کوئ چې ناستې شکل ته ګورئ. لاړه نو لاړه زړګو، زه اوس چا ته څه ووایم یار، څوک خو را لاس نه نشم رانیولی، په زور خو په چا شکیله. دومره ګیرې مه کوه، دا چا نه پهله خلکو په ځان رامنډې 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 چې دا لاس ترکې درکړي، نو بیا وایي زه پې څه کوم، بس پرېږده. ته خو مې هم په ځان سوره کړې وي، تا را سه څه چل وکړو بل ځای کې، د کلچ پلیټ سلیپ کو. بس بکواس نه کوه ډېر. نو خو صحیح خبره ده، ته کوم بس بیا زه بکواس کوم؟ بس خلک ما را منډه دومره په ځان مې دومره ځان باندې سوره کړې نه. تا ته مې څه ویلي؟ ما آی ډي ورته چا درته آی ډي خرابه کړې واریان؟ نه نه مړه، زما آی ډي چا هم نه ده خرابه کړې. ما خپل آی ډي د زړګو ده، زه خپله 1500 تېرې بلاک شم را کولاوایش، پته ده راته چې څنګه را کولاویږي. زما آی ډي نه بیان کېږي. خبره واوره، زه درته یوه قصه وکړم. مڼې ګوره، خپل آی ډي دې ماله راکړه، زما ته واله بدلو واله. تا نه مې سر هم نه دی منې مړې، خو دا کار تا ډېر غلط کړی دی چې دا کلچ پلیټ دې بل ځای کې سلیپ کړی. خبره واوره، ټول ډبل ټیپ کوي دي ته اوسو کیسې کوم میزم تا ته چې ما وویل که نه، لکه ما ته دومره هر څه ته غاړه کې خود، هر یو شی ما وویل چې ټیک ته، تا وویل چې داسې ټیک ته، تا ته ما وویل دا ټیک ته ټیک ته ټیک ته، هر څه نه مې ته ټیک وویل. بیا تا به بل ځای کې ګیرونه ولې ورکړه زلګا چې ګاډی دې کلچ دې ایسته ووه؟ نه چې ګیر بدل نه کې ور نه کې، نو ګاډی نه چلی هغه پورې که نه ګاډه کله ما چلاو که نه، ما نوې ګیر بکسه در وړله پکې اچوله مې. مړه تا څه خبرې کې؟ صحیح خبره درته کوم، اوس هم والله څه تلې راغلې نه ده، اوس هم والله داسې انځلی ناست یم، قسم درته خورم. لیونه سپنالی په دغه پسې ګرځم، وران شي پسې. یاره ګپ ولې لګې ولې لګې؟ څلور کسان څلور ګلان، ګپ ته څه نه لګوم. رنګ و تاچې قسم دې ورته اچو، مې سیده خبره کوم، رنګ و تاچو منه نه ده درې څلور درې ګلنو راواچو چی شي دې ګوتې ته څوک رنګ نه اچي، دا بل کار لا استعمال یې لکه څلور ګلنو ولې دې کې رنګ نه اچي څوک کنه پیمان. بس خبره و بل ورځ یې لکه څلور ګلونه ولی مړه، ستاسو په ګل کې دا سوټی در کېدم چې تاسو څلور ګلونه نه شئ. بل ورځ